سلامونه ملګرو زیم اسماعیل شاه تاسو ګوره زما یوټیوب چینل دی ربا بیسټ امید لرم تاسو ټول برغ جوړ خوشاله بوي نن د سه یو مختصرا په ټیونینګ باندې خبره کو ټیونینګ نه مخکې ټیونینګ څه دا وای مونږ سره د سومره ترونه دي څه دا ټول مونږ په داسې سیټنګ باندې جوړ کو چې هغه نه مونږ ته دوله سرونه موسیقي راوځي او دا ټول یو بل سره فریکوینسي میچ وي لکه اوس مونږ ټیونینګ څنګه کوو د آزاد بم دی کبیروي سرګم کې مونږ چیرې ټیونینګ کوو اصل کې ټیونینګ څه شی وي ټیونینګ ته یو خاص کوم راګ کې ټاټ کې ته سندرې وایي یا ټاټ کې ته سازونه وایي نو هغه ټاټ ته راګ ته چې کوم دی ته اول څه وکړي ټیونینګ وکړي ټیونینګ څه وکړي دا ټول بچي وو ته سیټ کې او دا شتاری شکمې دي دا دغه وادی سم وادی کوم سرونه یو سره سیټ کې اب موسیقي باندې بیا یو ویډیو جوړو او باندې مونږ خپل پریکټس کوو دا سرونو څه نامې دي ټوټل 12 سرونو کې کوم کوم سرونو څه نامې دي او کومل تیور چې کمی دا ټوټل 4 دي باندې مونږ سره غپ شپ لګې هو موسیقي درس طرف فلسفه ده ځکه تاسو بیګینینګ لیول دی په دې باندې موږ کا خبرې شروع کوم کنفیوز بشو خو دې نه مخکې هغه کې ما څه نه څه ایکسپلین کړی دي او څه کوم پاتې یا به مونږ بیا راګ څه شی وي وادی سر څه وي سم وادی څه وي ان وادی څه وي هغه باندې بیا انشاءالله ګپ شپ لګوو خو مونږ ټیونینګ څنګه کوو مونږ ټول نه مخکې د کټې تار چې کم دی دغه نه شروعات کوو دا مونږ یو خاص فریکوینسي کم زمونږ خوښ وي بس یا ډېر ټینګ کو یا سس کو بس یوزی باندې سس دا فټ کو دې نه بعد ټول ترونه مونږ دې سره سیټ کوو دې سره څنګه سیټ کوو دا سپوز مونږ داسې سور کو صحیح سور نه پدې باندې ځان پوهې کې څه ګوره څه شیان داسې څه ټیونینګ نه مخکې میټر کوي لکه موسم او دا درې ترونه د لاندې کوم درې ترونه وي چونکې مخکې دا د مال والا کلمې نه جوړېدو خو نن سبا دا چوره ترونه دا ټول دا هغه کانټې والا ترونه کوم باندې مشیانې نیوی شي منګیر والا تار نه وي کانټې والا تار دا هغه ترونه پلاستیکي څه امریکاني دي څه کنیډین دي څه یوځې بل ځې شاینا یو بل ځې ملکونو ولې خو کوم امریکني او کنیډین دي هغه کې کوم اوریجنل دي هغه ترونه وي دا ترونه ډېر زیات میټر کوي چې دا اوریجنل په کار دي که اوریجنل نه وي نو زما په شان به بار بار به بیا تاسو تنګ کوي هغه څنګه یو خو دا خبره یاده ساتئ چې کله رباب تاسو اګدئ بیا دا ټیټ ما پرېږدئ دا سسته وي ویلې دا درې ترونه بالکل موسم موسمی ترونه ورته وایه چې غرمه شي دا به خپله سس شي ټول رباب به په یوځې باندې سور وي دا نور نه سستېږي دا سټرینګز دي چونکې سټیل والا که نه خو دا پلاسټیک نه جوړ دي پلاسټیک تاسو ته پته دی غرمه سړه نظر اثار کوي که نه نو څه سړه شي دا سخت شي نو چې سخت شي دې فریکوینسي اټومیټیک وخیږي دا به په خپل ځای پروت وي دا ختلې وي او چې غرمه شي دا بیا ریلیکس شي ریلیز شي څه کوم دا کانټریکشن ایکسپلشن پکې کیږي نو بیا د دې ولا کوم فریکوینسي یو غره وغورځي بیا به ته دې سره سیټ کوي نو دا موسم سره میټر کوي سړه سره غرمه سره دا خیږي کوزیږي نو بل څه بالکل ټیټې پرې دی هغه سره دا خرابیږي هم نو دا ټیټ ما پرې دا وای دا چې کوم دی تاسو کله کې دا وای نو دا درې کوم مین ترونه لاندې بم کټا بم زیر شکم دی دا بیا سس کوي مکمل بیا ترو نظر نه خرابیږي بل موسم سره خامخا خیږي کوزیږي دې دا ما تاسو تنګیږه نه او که بیا څوک ډېر تنګوي لکه نوی رباب وي هغه تنګون ډېر کوي دا خو اوس وچ شوی څومره رباب وچیږي اور هغه سورته کیږي بیا دا کوم غوږونه دا به ټول تاسو راوباسئ آرام سره چې دا تاسو نه پرې نه شي دا اول به دا دلته نه نیسي داسې بیې راوباسئ
چه دا تا زور ورکی دا تاو شی پخ پلا که دا تاسو ډایرک رو بسنو دا غازه که تاسو نبیا سیم پرکی گی سترنگ دنا پرکی گی تار خواه خواه مخ که چه کم ده که بیا هم دا تاسو تنگوینه دا تاسو رو بسه تاسو رگمار سروه دا طول غوگونه رگمار سروه بیا دا تاسو تنگوان نکی کلا کلا دا پشکال میش راشی کنه نو دا طول سرا لوز را لوز شی نو غا رگمار سرا چه کم ده دیو له سلوشن ده رگمار روی بسه رگمار سرا بابر که و بسه فرد که انشالا بیا با تنگوان دیره نکی خادا چه کم سنگ مولو دی سرا من اول شا تار سرد کو اول بچه سرد کو سرا بیروی سرگم بیروی راگ کمون غا گو کنه بکی دا راگ کم شکل دی غسرا بتا بچی سرد که بیا خوزه تاسو بیروی که پویاون پینزم بردانی پینزم دا کدا پینزم دا موسرا دا اکثر دا دیوه اگلان دی رسی گا گا پسی ما دی ما سرا مونگ لان دی تار بم سڑکو چام من ولنی از دا کنا پا ٹیونر بانی کئی پانو ٹیونر بانی نو غا با ٹیوننگ سنگا کئی دا گورا ری گا ما دا ما چی کما پرده دا دیسرا بتاسو بم فریکوینسی سیڈ کئی زما او سیڈ شو صحیح شو دیسرا بم او بم والا دی پرده سرا شپیگم پرده سرا ما دی شپیگم پرده دیسرا با زیر سیڈ دا گورا ٹیون دا که بیا تاسو مینوال نشه کوئی بیا پا دزه بنده تاسو را ټیونر که کما انگسا را شی دزه اغس را دا سرد که خواه بیروی که سنگ سرد که گی بیروی که سا ری دا دویم بچه با ری سر سرد که دریم گا سرا سرم ما سرا پینزم شپیگم دا وم نی اتم سا بیا ری بیا گا بیا ما اخیری بچه ایسی کم ده دا پا دا بانی رسی خود از سا سر سرد کن سا سر دا مزا کئی ولی دا بیروی سرگم که چکم سا سور ده و پا سور ده کنه دا قائم سرونه دا دی بل مرگره نشتا و دا دی وادی سم وادی سرونه نو شاتار هم دی سرمونگ سرد کن شاتار اول شاتار ازاد بم سر سرد کن منزین دا دویم شاتار بم سر سرد کن اول کٹا سر دویم بم سر اول کٹا سر شتار دویم شتار شکم دی بم سر دریم شتار ما لگولے دیرو کی نیوی ما دریم لگولے دریم بیا کٹا سر سٹ کے دریم تی اول یو سور کی پکار دی دا منزنے چکم دی دا بیا بم سر پکار دی امید دارم دا بیروی پا ٹیوننگ با پوئی شویوی که پوئی نو بیا ما انشالا کمنٹ کی آو کو تو کم زکی مسئلہ وی بیا با که پی ٹیونر بنی غوار چی را ٹیونر بنی مونا پوئی گو دا غسی میں نوال ٹیونر بنی پوئی کا بیا با ٹیونر بنی با ویڈیو جوڑا کو ہا یو خبر مانا پوئیر شیوا سنگا بتا پوئی گی چی را دا بلکل د دې ټیونینګ صحیح وشو د دې تار د دې تار دا یو نیچرل خبره ده کوم تار سره کوم تار ته صحیح ټیون کې هغه تار سره به هغه تار وایبریشن کوي خامخا لکه دا ګوره دې سره ما دا ټیون کړی دا بچی پته نشته کیمرې کې راځي که نه راځي خو دې کټا سره به بچی خامخا وایبریشن کوي کیمرے کی کتا ست نشی کتلے نو تاسو چې صحیح ٹیوننگ کوئے وشی
نو هغه سور سره هغه سور بالکل لکه زه اوس دا ریغه کوم چاته اوس ملاو شو نو اوس دا دی سره وایبریشن کوي زه دا وګوم دا دویم بچه وایبریشن خامخا کوي او څومره چې وایبریشن زیات کی بس پوه شه چې دا صحیح ټیون شو اوس تاسو ته کتی نشي کنه دا فل وایبریشن کوي دی گا سره ویسې ما دا شرنګ ولې کوي چې دی فریکوینسی میچ شوي ده څومره فکرو فریکوینسی زیاته میچ شي وره به هغه زیات شرنګا کوي ویبریشن چې فل زیات شروع کی بس پوه شه چې دا صحیح ټیون شو دیسرا به دی تار سره به دا ویبریشن کوي دیسرا به دا کوي نیسرا به دا کوي نیسرا به دا کوي بلکې سا سره زما ډېر سو ترونه سا سره سیټ وي که دا دام سا دی دام زما اول شه ترم سا سره سیټ دی ته بل شه ترم سا سره دی اول ترم سا دی اتم هم سا دی اخري هم سا دی ولې چې زه بیروي سره ګم کې اکثره چې کم دی که نه او په بیروي کې سا چې کم دی ډېر خوږ سوړ دی دی وجې زما زیات ترونه خامخا او پیټرن هم داسې په کار وي چې بیا چې هغه سور صحیح خوند وي پکې دا اوس وګورم دا خو چونکې ما سره باب چې کم دی دا وړوکی دی که نه بیس رباب نه دی میډیم دی که دا غټ وه نو ډېر زیات ګونج وي دی کې ویلې دې سره بچی هم سیټ دی یو بچی سیټ دی دا دویم دریم یو شتار دویم شتار نو داسې نو څه دا ټیونینګ کنسپټ ما تاسو ته کوشش وکړو خو که په نه پوه شوي بیګینر ډېر مسله وي دا ټیونینګ کې نه پوهېږي که نه پوهېږي بیا به ټیونر چې کوم دی پانو ټیونر اکثره بیا ډیټیل کې مزید اوس هم کافی ویډیوز تر شوه بیا به کمنټ کې وایې که څوک نه یې پوهېږم وسل